بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد وبسندنا إلى الإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي الدمشقي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين باب ملاطفة اليتيم باب دې په بیان د نرمی کولو کې د یتیم سره والبنات او د لورګانو سره وسائر الضعفة والمساکین او د ټولو ضعیف او مسکینانو سره والمنکسرین د دې معنی هم هغه خلک چې هغه مات ګوډي کمزوري خلک والاحسان الیهم د دې سره احسان کول او شفقت علیهم په دې باندې شفقت کول والتواضع معهم د دې سره عاجزی کول وخفض الجناح لهم او دې ته وزر کته کول یعنی عاجزی کول قال الله تعالى الله تبارك وتعالى فرمای وخفض جناحك للمؤمنين کتک خپل وزر مؤمنانو ته معنی څه عاجزی ورته کوا سورته حجر وقال تعالى الله تبارك وتعالى فرمای سوره حجر آیات نمبر 38 دیکھا وقال تعالى الله تبارك وتعالى فرمایلی سورته کهف 28 نمبر آیات کې واصبر نفسك مع الذين تکلک خپل ځان دا کسانو سره دعون ربهم چې دعاګانې غواړي د خپل رب نه بالغدات والعشي سبا او بیګا یریدون وجه او هغوی غواړي د الله رضا ولا تعد عیناک عنهم ته مړه خپل سترګې د هغې نه ترید زینة الحیات الدنیا ته غواړي ډول د ژوند د دنیا وقال تعالی الله تبارک وتعالی فرمایلی سورة الضحی 10 نمبر آیات کې او نهم لسم فاما الیتیم فلا تقهر ارچ یتیم دی پاغه باندې غوسه مکوه قهر واما السائل فلا تنهر ارچ سوالګر دی مې رټا وقال تعالی الله تبارک وتعالی فرمای ارایت الذی یکذب بالدین ایت خبرې په باره دا چا کې چې هغه د دین تکذیب کوي مکذب بالدین دی فذلك الذي يدعو اليتيم دا کس دی چې دکی ورکي یتیم ته ولا يحض على طعام المسكين خلق له تیزی نه ورکي په خوراک د مسکین باندې هو عن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه روایت دی قال فرمایدا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 6 نفر موږ د نبی رسول الله سره شپږ کسان فقال المشركون للنبي صلى الله عليه وسلم نو ویل مشرکانو نبی علیہ السلام ته اطرد هؤلاء وی وشړه دا کسان لا یجتریئون علینا منا لئلا یجتریئو علی مخالطتنا چې دا موږ سره کینی نه لا یجتریئون علینا منا چې زړور په موږ نشي یعنی موږ سره کینی وكنت انا وابن مسعود ورجل من هذيل وبلال وی ومزه څوک وی سعد بن ابي وقاص وی زوما عبد الله بن مسعود و یو سړی او د هذیل قبیله نو بلال جهم ورجلان او دو نور سړی لست اسمیه ما چیزه داغینم ناخلم فوقع في نفس رسول الله صلی الله علیه وسلم ما شاء الله وی واقع شو پزړه د نبی علیہ السلام کې هغه څه چې الله غوښته نو فحدث نفسه هغه د ځان سره یعنی سوچ فکر کوه فانزل الله تعالی الله تعالی د آیات راولېږه ولا تطرد الذین مشړه هغه کسان یدعون ربهم پیغمبر چې هغوی دعا غواړي د خپل رب نه بالغدات والعشي سبا او بیګا یریدون وجه هغوی غواړي رضا د الله رواه مسلم نو حدیث مقصد دا ګوره چې دا ضعیفان مشرکانو نبی رسول الله ته ویل چې دا وشاړه موږ بستا مرګري نبی رسول الله زړه کې څه خبرې رااله د دې متعلق نو الله د آیاتونو راولېږل چې پام کا وګوره وعن ابي هبيره عايز بن عمرو المزني
نه روایت دی وهو من اهل بیعة الرضوان رضی الله عنه. دا د هغه صحابهونه و چې د کیکر د ونې د لاندې نبي علیه السلام سره بیعت کړی و. وان ابا سفیان اتی علی سلمان و صهیب، ابو سفیان راغی په سلمان او صهیب باندې و بلال او په بلال جم فی نفر په څه کسانو کې. فقالو نو هغوی ویلې ما اخذت سیوف الله من عدو الله ما اخذها. ابو سفیان چې کله په سلمان او صهیب او بلال باندې راغی په څه کسانو کې. فقالو نو دی وخت کې دی خلکو ویل د صحابه کرامو چې ما اخذت سیوف الله، وی نه دی اغستلی توری د الله. ما اخذت سیوف الله نه دی اغستلی توری د الله من عدو الله د دشمنانو د الله نه. ماخذها، ماخذها من خپل حق معنی ده چې دی تورو لا تر اوسه پورې خپل حق د الله د دشمنانو نه دی پوره کړی. ابو سفیان یادو چې هغه حالت د شرک او معنی ده لا اوسم همداسې ګرځي. فقال ابو بکر صدیق رضی الله فرمایل اتقولون هذا لشیخ قریش و سیدهم، وی تاسو دا خبره کوئ د قریشو یو بوډا ته او سردار ته. فاتى النبي صلی الله علیه وسلم فاخبره، نبی رسول الله تراغه خبره ورته ورکړه. نبی صلی الله علیه وسلم تراغه خبره ورته ورکړه. فقال وی فرمایل یا ابا بکر، اے ابو بکر لعلک اغضبتهم، شاید چې تاغیو غوسه کړی د خبرو چې هغې وکړی. ولئن كنت اغضبتهم، لئن كنت کچرته ته اغضبتهم لقد اغضبت ربک، کچرته ته و یا ابا بکر لعلک اغضبت، شاید چې تا غوسه کړي هم هغې. ولئن كنت اغضبتهم، کچرته تا هغې غوسه کړي لقد اغضبت ربک، تا رب غوسه کړی دی. فاتاهم ورته راغی فقال ورته وی فرمایل یا اخوتاه اغضبتکم، ای زما رونو ما تاسو غوسه کړی وی. قالو هغې ویل لا یغفر الله لک یا اخي، قالو هغې ویل لا نه. دا اوس منځ کې فصله ده ښه، ځکه فصله نه وي بیا معنا صحیح نه راځي. ویغفر الله لک یا اخی، الله دې تا ته معافي وکړي ای وروره. رواه مسلم. قولو ما خذها ای لم تستوفي حقها منه، حق یې نه دی پوره کړی. وقولو یا اخی روی بفتح الحمزه وکسر الخاء وتخفیف الباء یاء، وروی بضم الحمزه یعنی یا اخی بفتح الحمزه، حمزه له فتح هم ورکولی شي او خاله کسره ورکه اخی داسې ویلی شي تخفیف الیا، او داسې ویلی شي چې اخی چې حمزې له ضمه ورکه او فتحې له خاله فتحه ورکه او یا له شد ورکه. د حدیث دغه باندې زه چې خپله صحیح پوه نه شوم ښه، یو ځل بیا ترجمه وکړو. ابي هبیره عایض بن عمر المزني چې دا د اهل بیعة الرضوان نه دی، دا وایي چې ابا سفیان اتا راغی علی سلمان و صهیب و بلال فی نفر پس کسانو کې. فقالو نو هغوی وویلې ما اخذت سیوف الله من عدو الله، ما اخذها نه دی اغستې د الله تورو، من عدو الله د دشمنانو د الله نه، ما اخذها حق داغي. دا دی دغه ویلې دی سلمان صهیب بلال. نو فقال ابو بکر صدیق رضی ویلې دی صحابو ته چې اتقولون هذا لشیخ قریش و سیدهم، تاسو د قریشو یو سردار او یو بوډا ته دا خبره کوي. نو فاتن نبی صلی الله علیه وسلم فخبر نبی رسول الله تراغه دا خبره وته وکړه. فقال نبی رسول الله ورته یا ابا بکر لعلک اغضبتهم، شاید چې تاغیو خپکړی غوسه کړی دی، خو ګوره لئن كنت اغضبتهم لقد اغضبت ربک، که تاغیو په دې خبره خپکړی نو تا رب خپه غوسه کړی دی.
خبره باندې ورسېدې ځکه چې دی دا خبره صحیح خبره کړې وه د صحابه کرامو یعنی نبی صلی الله علیه وسلم دی باب کې د حدیث دی لپاره راوړی چې نبی علیہ السلام د دغه کمزورو خلکو دفاع وکړه نو فاتاهم فقال یا اخوتاه ابوبکر صدیق رضی الله عنه ویل ای ورونو اغضبتکم ما تاسو غوسه کړی وی قال هغه ویل لا یغفر الله لك یا اخی الله تعالی معفو کی رواه مسلم وان سالم بن سعد رضی الله عنه روایت قال فرمایدا قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی انا وکافر الیتیم زاوغ څوک چې د یتیم تربیت کوي فل جنت هکذا جنت کې بده سی واشار بالسبابه والاستا اشاره وکړه په دې مسواکې غوته منځنۍ غوته فرج بینهما د دې ترمنځ جداواله راوست رواه البخاری بمانه دومره معمولی فرق وي نور به موږ جنت کې وځي وکافر الیتیم معنی چاته وي القائم باموره چې د یتیم ټول کارونه برابر وي وان ابي هريره رضی الله عنه روایت ده قال فرمایي ده قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کافر الیتیم له او لغیره کافر الیتیم د یتیم کفاله کوونکې له د یتیم لپاره او لغیره انا وهو زاوغه څوک وکه هاتین د سیله کدا دوه غوته فل جنت په جنت کې واشار الراوی یو اشاره وکړه راوی چې مالک ابن انس ده بسبابه والوسطا په کومه غوته باندې په سبابه مسواکه او منځنۍ غوته رواه مسلم وقوله صلی الله علیه وسلم الیتیم له او لغیره معناه قریبه او الاجنبی منه یعنی کدا یتیم د دی او که د بل چي فالقریب مثل ان تکفله امه او جده او اخوه و نږدې د سي چې داغه کفالت مور وکي یو مور د یتیم کفاله وکي یو نیکی وکي یو روري وکي او غیرهم من قرابتي نور خپلوانی وکي مثلا مامای وکي تری وکي والله اعلم وعنه رضی الله عنه او دا روایت ده قال فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ليس المسكين الذي ترده التمرة والتمرتان ند مسکین هغه کس چې واپس کوي هغه یو کجوره او دوا ولا اللقمه واللقمتان نه یو قپونه دوا انما المسكين الذي يكن مسکین هغه سره دی تعفف چې هغه د سوال نه ځان ساتي سره دغه نه چې هغه محتاج دی غریب دی متفق علیه وفي روایت نبل روایت کی راضی فی صحیحین لیس المسکین الذی ند مسکین کس یطوف علی الناس چې په خلکو ګرځي تر دو لقمه و لقمتان واپس کیږي غل یو نوړی دوه نوړی یعنی خلک ورل یو قپ دوه قپ روټي ورکی والتمرۃ والتمرتان یو کجوره دوه ورکی ولکن المسکین الذی لیکن مسکین کس ده لا یجدو غیرن چې نه مند کوي مالداری یغنیه چې دلره بے پروا کی مالداری کی ولا یفتنو به فیتصدق علیه او څوک په نه پويږي چې په د باندې صدقه وکړي چې دا غریب دی ولا يقوم فيسأل الناس ودریږي نو چې د خلکو نه سوال وکړي سره د دې نه بیا هم غریب څخه حاجتمند دی ضرورتمند دی او به د دې سره د چانه سوال نه کوي وصلی الله وسلم علی نبینا محمد صلی الله علیه وسلم